تمام انتہائی محترم علماء کرام و طلباء عظام و مجاہدین دی مقام و مبلغین دی کرام و عظما ددی غیرتمن سیم غیرتمند مسلمانانو سپین گیرو مشرانو گلالو نوجوانانو اللہ تبارک و تعالیٰ سر زما پخوگی من خوشحالک لوان دی زمنگ محترم حضرت مولانا شمس الحق صاحب دامت برکاتہ حکم العالیہ تفصیلی بیان و فرمایا او بیا رستو گنش میں علماء کرام دی او بیا زمنگا د شفیق الامت حضرت اقدس مولانا عزیز الرحمن ہزاری صاحب رحمہ اللہ وبرد اللہ مزعہ وجعل الجنۃ مثواہ کہ پر اس کے علم پدی روز ام پدی میاش کے زمنگنا ددی دار فانینا دار باقیتا د ډیرو خلکو د زړونو او د سترګو د جړاګانو سره انشاء الله جنت الفردوس ته رسیدلې دي. الله جل جلاله دې د ټولو کابرو سره د ټولو سلسلو نسبتونه د قیامت د سبا پورې صدقات جاریات باقیات صالحاتو ګرځولې کی. حضرت مولانا خلیل الرحمن صاحب امیر محترم زمنګ د تحصیل دارنګي حضرت مولانا ولی اللہ سے اور بیا زمنگ ستاسو دی سیمی حضرت مولانا فیض الکریم سے و نور گنشمیر علماء کرام حضرت مولانا سردار گل سے اللہ دا ٹولو جزائے خیر نصیب و گردولی کی. محترم و ٹیم مختصر دے زم کوشش کوم دا ہتھ منٹ کتاب تو مختصر خبر کم پمنگ تاسو دا اللہ پاک ڈیر مہربانی دی اور ڈیر نعمتوں اللہ پاک را کر دی او اللہ پاک پخفل فرمائی وین تعدو نعمت اللہ لا تحصوها کو تاسو زمان نعمتون شمارو لغوانے انو نشے شمارو لے خو یادو لرو یو طرف تا دا اللہ پاک نعمتون دا شمار نا بہر دی خو بل طرف تا با اللہ پاک منگنا ضرور بی ضرور دا ہر یو نعمت بارکی تپوس کی ثم لتسألن یوم اذن عن النعیم خو یادو لرو اللہ پاک پا منگ د یو نعمت نه علاوه په نور نعمتونو زباتنه نه کوي. خپل نعمتونه راته الله پاک یادی په مختلفو طریقو باندې خو عزتمندو چې الله پاک په موږ باندې په نورو نعمتونو زباتنه نه کوي او په یو نعمت را باندې زباتنه کوي نو اسې سم خیال دی هغه نعمت به د ټولو نعمتونو نه لوی وي او کو نه به وي. هغه لوی نعمت نعمت عظما حسن مجسم بدر مفخم روح دو عالم عدل مکرم نبی معظم رسول محتشم شافع اعظم سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم دی اسی ذات مندو چی در طول نکب لوی نعمت اللہ پاک را کر دی امت نعمت صرف اللہ پاک منگو تاسو باندی اس باتی لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا البتہ پدائی سن اللہ پاک احسانوں کو پا مؤمنانوں چپا دی کے دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غنی عظیم حسنی رو لے گلا نو چی دا کم نعمت پا منگ اللہ حس باتنا کئی دا آغی خبران خام خاتب اس کی بیا دا آغی حسنی دیر کمالات تی دی وقت پوری تقریباً 32-33 ہزار کتابوں دادا نبی علیہ السلام پر سیرت لکھلی شوی دی خو عزت مندو یو سیرت نگارم دا نشی ویلے کہ ما دا نبی علیہ السلام ټول سیرت آغا دا قلم لاندے راوس دا ویلی شی کہ دا سیرت دا سمندر نمی سمل غلر راغون ڈکڑے لیکن ٹول سیرت دا چاپ احاطہ کے نہ دے. امیر شریعت حضرت مولانا طاہر شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ نہ چاہتا سیرت بارہ کے تپوس کو دا نبی علیہ السلام والسلام و تیو فرمائل وی دا سیرت بیا آغا چاہتا معلوم وی دا معراج پہ حوالہ باندھے تپوس کی چی چا باندھے دا سفر کڑے شوے دے یا دا سفر چا پچا باندھے کڑے دے یعنی یا با نبی علیہ السلام تا معلومی یا با اللہ پاک تا معلومی بل چاہتا دا معلوم ندی مکمل
د معراج په موقع رسول الله مبارک چې کله د اخري اسمان نه پورته شو سفر جاری دی. رسول الله مبارک کتو کتل اسمان ښکاری, بیا سفر جاری دی, څه وخت بعد بیا ښکاری, بیا سفر جاری دی, بیا ښکاری. په څلورم کرت کې رسول الله مبارک کتو کتل نو نه ښکته څه ښکارېده نو بر ښکارېدل, خو اواز یې د سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله عنه واورېده. نبی علیہ السلام حیران شو ولی تنہائی کے کل سڑے خوشحالی کل پی وحشت راشی. نو نبی علیہ السلام تو ویلی شو جستا دا مانوس کولو دا پارا اللہ پاک یو پرشتہ پیدا کرے دا, یعنی دی غرض دا پارے پیدا کرے دا. اللہ پاک آغا پرشتے لا آواز دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورکڑے دے کہ رسول اللہ مبارک بدو نہ بر راضی کہ آغت د ٹولو نہ د قریب ترین مرگری آواز پہ آغ دے کہ عمر علیش میری معراج کہ میں تیری قدم تک پہنچا, تیری معراج کہ تو لوح قلم تک پہنچا. وہ در رسول اللہ مبارک خصوصی صفات تا دنیا دی, اس لیے کہ معراج تا منگو گرو اللہ پاک دا سعادت بل چاہتا نہیں دی نصیب کرے. عیسیٰ علیہ السلام جم دے دے دمنگ پذیلہ کی ادا سے خلق پیدا شوی دی, دا قبر دا عذاب نے انکار کی, دا مہدی علیہ رضوان دا راتلو نے انکار کی, دا عیسیٰ علیہ السلام اسمان تا دا خطو دا جمدی کے دو دا جمدی پاتے کے دو او قیامت دا نزدے واپس دا راکو دے دو تا دی عقیدے نے خلق انکار کی. زمنگ صاحب دا عقیدہ دا عیسیٰ علیہ السلام پر دویم اسمان کے دے, لیکن دریم اسمان تو نہیں دیتے لے توجہ پورا غوانم. خود عیسیٰ علیہ السلام فطرت او نیچر نیم خاکی دے او نیم ملکی دے. خاکی سنگا دے عیسیٰ علیہ السلام دا بی مریم میں بچے دے, اڑان دے سلسلہ آدم علیہ السلام تا رسیدے لے دا خلقہو من تراب, او بے پلار اللہ پیدا کرے دے ان مثل عیسیٰ عند اللہ کمثل آدم. نو نیم فطرت ملکی دے خود بے مسمان نبر نشیت لے, او جبریل امین ٹول فطرت یواز ملکی نہ لری بلکہ جبریل امین سید الملائکہ دے دا ٹول پرشتو سردار پرشتہ دا, لیکن دا معراج پا مقدس سدرۃ المنتہا نہ جبریل امین برا نہ دے تلے, اور رسول اللہ مبارک سدرۃ المنتہا پورے تلے دے کو داغے نہ ڈیر بر تلے دے ڈیر بر تلے دے, اور بیا دا نبی علیہ السلام فطرت مکمل خاکی دے, نہ نیم ملکی دے نہ ٹول ملکی دے بلکہ ٹول خاکی دے. کمال دغ دے چھ فطرت خاکی دے اور مدارج آغت پہ کی چاگی تو سوکم درسی دا اگے ہستے دا خصوصی اوصاف ہونا دا ذاتی اوصاف ہونا یو تاج و تخت ختم نبوت تے, چہ اللہ پاک تاج و تخت دا ختم نبوت دا چا دا پار پیدا کڑی و خشت کڑی دی اگر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے, اور دا قرآن کریم ایک سوے کیا تونو نا پیو آیت کے اللہ پاک ضرور الفاظ سر پر رسول اللہ مبارک باندے اعلان کی کہ محبوبہ دے خلق تا دے زما دا طرف نہ زما پا الفاظ اعلانو کا قل یا ایوہ الناس انی رسول اللہ علیکم جمیع, کہ اے ٹول خلق زتا سو ٹول طرف تا دا اللہ جل جلالہ رسول را لے گلے شوئے پا دے عقیدہ الحمدللہ منگ دے علمو پوئی کڑیو پوئیو کہ نبی علیہ السلام نہ بعد بل پیغمبر دا قیامت سبا پورے راتون کے نشتا, خو اس آخرت خورا روان دے کرا, نو آخرت کے بدے چا پیغمبری چلی گی, آخرت کے بدے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبری چلی گی. پدے مجمع کی دنیا حافظان دی دیو یو حافظ سب پورا دا قیامت اللہ فک فرمائی کہ تو قرآن کریم اللہ اقرا ورتقی ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا فان منزلک عند آخرہ تقرأها, چه قاری اولولا د جنت په پوړو اوخیجا او دا سی اولولا څنګه چې تا دنیا کې لستو مقام دې کم دی چې تو وناستو رسیږي د جنت باخیری پوړې تو رسیږي.
نو آخرت کے چی حافظ صاحب دا قرآن کریم تلاوت کئی دا قرآن کریم پچا نازل دے دا چا پیغمبر ایشوا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ پاک با داود علیہ السلام تو فرمائی چی تلاوت ہوگا پا داود علیہ السلام زبور شریف نازل دے آغا با تلاوت دا سور دخان ہو کی سور دخان دا قرآن کریم سورت تے قرآن کریم پچا نازل دے بیا با اللہ پاک نبی علیہ السلام تو فرمائی چی تلاوت ہوگا نبی علیہ السلام تو سلام با تلاوت فرمائی دا سور یاسین اور سور طہا نبی علیہ السلام چی دا دو سورتوں نے تلاوت فرمائی دا دا کم کتاب سورتوں نے دی قرآن کریم پچا نازل دے پر رسول اللہ مبارک او بیا با اللہ پاک پخپل تلاوت فرمائی اللہ پاک جی تلاوت فرمائی دا کم کتاب با فرمائی دا قرآن کریم اللہ پاک دا قرآن کریم پچا نازل کرے دے پر رسول اللہ مبارک دا دے وجنہ دوا محترمو پیغمبر علیہ السلام صرف دا صحابہ و پیغمبر نو بالواسطہ صرف دا تابعین نو دا قیامت دا سبا پورے چہ بالواسطہ نبی علیہ السلام سنگ دا ٹولو خلق و پیغمبر دے نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا ٹولو انبیو نبی دے دا ٹولو انبیو نبی دے دا ٹولو رسولانو نبی دے دا ٹولو رسولانو رسول دے دا دے وجنا ہر پیغمبر پدے باندے پابند چہ پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندے بے ایمان روڑی وَإِذَا خَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُم رَّسُولٌ مُّصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ نو الحمد للہ دی قلما دی منگو لمو پی کلو تو قرآن کریم ایک سوی کیاتو نا پدی دلیل دے 210 حدیث مبارک پدی دلیل دے اجماع دا امت پدی دلیل دے صلی اللہ سوا کالد مسلمانانو حکمرانانو پس دا نبی علیہ السلام نبل دعوی کون کے دا پیغمبریں نہ دے برداشت کرے امت مسلمہ نہ دے برداشت کرے خو محترم ہو اس پدے وقت کے بعد وقت زمنگ علماء تقریروں کی وہ دا اشتغال انگیز تقریروں نے دی دامخ کے روز کے توفے کے شکرے والا قدا ثوابے کے الدر کا جنان و جیدادو نے دی دسن 74 نا بس آگ خلق آگ جیدادو لنو شروع تھے ناظران ہے وہ اگلے اختیارات پر کڑو اس آگا خل کو لگا لگا خبر اگ دکڑے دا اس پہ آگا علاقہ کی کل کل بازی دارو علاوی دا سو علماء راغلی دی او دلتا اشتغال انگیز تقریر رو نکی حقیقت کے شیطانی خزائن دے نمی والا روحانی خزائن خی دے دا قادیانی آگا تصنیفات را جمع کلی شوی دی اپا دے ملک چاپ دی تقسیمی گی پا کتب خانوں کے ملاوی گی دا اشتغال انگیزی نا دا زما محترم امنگ پا دے ملک اسی گو پاکستان زما ملک تے الحمدللہ پا یو ملک جو سے گی نا دے یو ملک جغرافیائی حدود می او نظریاتی حدود می قادیانی جسنگا دا خدے دشمن دے دا رسول دشمن دے دا ختم نبوت دشمن دے دا ہر مسلمان دشمن دے دا ہر انسان دشمن دے قادیانی دا پاکستان ام دا جغرافیائی حدود دشمن دے ام دا نظریاتی حدود دشمن دے سنگا زمان در ملک جغرافیائی حدود معلوم دی دا پاکستان خپل نقشہ دا یو خوا افغانستان دے او بلخوا ایران دے او بلخوا انڈیا دا مختلف ملکو ندی دا قادیانان دا نظریہ دا اکن بارت چھ پاکستان وکا خیری نعوذ باللہ ختمی گی او بیا با ہندوستان و پاکستان یو کی گی دا دے وجہ نا ہر قادیانی چھ پاکستان کی مردار شی او اگا خخ شی اگا امانتن دلتا دوی دفن کئی جی دا سے حالات برا دی او منگ بدا خپل ملی بیا قادیان توڑو دا ہر ملک نظریہ وی دا پاکستان نظریہ قرآن و سنت تا او دے نظریہ دا پارا پاکستان ازاد کلیشوے دے نن دا پاکستان نظریہ چھ دے اسلام نظریہ دا آغا نظریہ دا مائی ذتمندو دا غی بنیاد پا ختم نبوت باندے قائم دے نن قادیانے دا ختم نبوت اقرار کی نن قادیانے دا قرآن کریم اقرار کی دا حدیث مبارکو اقرار کی نکی دا دے وجنا پا کار دا دا چھ زمان حکمرانان پا خپلا باندے پا قادیانان باندے پا بندیو لگی دا تاسو دور خواری کرے دا دا میاشتو ندا محنت شروع دے تاسو چھتا دا علماء لی دل منگ دا ہندو خلاف چھتا کانفرنس کو منگ دا سکھ خلاف کانفرنس کو منگ دا عیسائی خلاف کانفرنس کو
منگ دے یہودی خلاف کانفرنس کو ولی نکو اپا دے ملک کی اسیگی اقلیت تے دا ملک قانون بنی زان اقلیت تقسیم تسلیم کرے دے او قادیانی یواد دانا چے زان اقلیت نہ تسلیم ای بلکہ پا دنیا کی حصی و قوم دا سی نشتا عیسائیان دی زان تے عیسائیان وی منگ تا عیسائیان نوی یہودیان دی زان تے یہود وی منگ تے یہود نوی ہر قوم زان تے خپل نم لری لیکن ہر قادیانی دا عقیدہ لری کہ من مسلمانان او سوک چې محمد رسول الله اخیری پیغمبر منی نو دا د کنجری بچی دی او دا د اسلام د دهره نه خارج دی غلام قادیانی وی ما چې سوک نه منی دا د کنجری بچی دی نو موږ ته موږ خپل پیغمبر کنزل دی خوله خو ستا یو زوی تا نه منی ستا یو زوی تا نه منی نو چې ستا هغه زوی تا نه منی نو ستا هغه زوی صغرا کبرا ولی او ځکه هغه د چا زوی شو دا کوم کنزل چې کېده دا باندې پخپله رالل قرآن الله نن چې زمونږ د ملک په هر اداره کې په اوچت عہده باندې ته خلق اٹھاوې نو پای کې ته داوې کو نا یا زمونږ د ملک هر ممبر کاغه د صوبایي سملې دی کو د قومي سملې دی کاغه د سینټ ممبر دی اچ کله خلف اٹھاوي ناغه داوي او کنوي چې زبه د دې ملک د آئین مخالفت نکوم نن چې قادیانې په دې ملک کې اوسیږي او هغه د 7 ستمبر سن 1974 د اسمبلی د فیصلې پاسداری نه کوي هغه د 26 اپریل سن 84 امتناع قادیانیت د هغې پاسداری نه کوي هغه د 295 سی د ناموس رسالت د دفې پاسداری نه کوي نو زموږ حکمرانانو له پخپله په کار دي کو نه دي په کار چې په دې باندې دا پابندۍ پخپله باندې ولګي خو زما عزتمندو دا یاد ولرو چې ګورې دا څه دي او مونږ چې یو دا هر څه د رسول الله مبارک برکت دی مونږ چاته دا نه وو چې قانون په لاس کې واخله دی وخت کې څه د پاسه 1500 ګستاخانو باندې زمونږ په عدالتونو کې کیسونه جاری دي په 56 ګستاخانو باندې د سزای موت فیصله شوې ده لیکن د پاکستان په تاریخ کې نه پورې ګستاخی رسول ته سزا نه ده ورکړل شوې 295 سی گستاخ رسول کی سزا سرتن سے جدا قانون موجود دے نن پورے یو گستاخ رسول تا سزا نہ ورکلی شوے نہ منگ قاضیان و توایو چې دا خپل سزاګانی نافذ کے او کو قاضی پخپل پہ سلمان دے عمل درآمد نہ کئی نو بیا دا رسول اللہ ہر امتی کدی ہر پاٹے کے دے کدی چرسی او بنگی ولی نہ دے ٹھیک دے چھے دے قاضی نہ دے خو غازی دے اے انشاءاللہ بیا با پیسہ لے غازیان کی کخیر انشاءاللہ اللہ ہم جدے خیر نصیب کا انشاءاللہ ختم نبوت خدمت بکو کا نہ ٹولو علماء کرام بکم از کم پمیاش کی یو بیان در ختم نبوت سر متعلقہ موضوعات باندې کوي کا خیری کم مرگر اسکولونو کالجونو کے سملو کے بیو بیان کم از کم پاپتا کے کوي تعلیم افتا مرگری او غید اخفل و زنانو تعلیم افتا ہوتا ختم نبوت خط و کتابت کورس زمنگ دے اسلام آباد نے جاری کی گی اذان تے جاری کے پدی دکانوں کے قادیانان و مصنوعات وی ناغی نمنگ تا سوزان و ساتو زمنگ رسالی دی لولاک ختم نبوت مرگر تو و انشاءاللہ غبات جاری کی او طول بد ختم نبوت خدمت کو او زمنگ عالمگیر جماعت تے عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت اللہم جزائے خیر نصیب کا حضا و آخر و دوانان الحمدللہ رب العالمین